Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Qadarmano gadunko program Staso Ghag sara zem Staso Khpal Korba Adnan Khan Khatak. Gadunko sanga jita usta pata da program Staso Ghag ke mung Staso da kali zille tehsil aw Staso alaqai masali chi di haga rawlande kaw aw da Mashriq TV bazariya bande daga hukumati waqmano ta muntakhib numaindagano ta aw zille intizamiy da rasaw chi daga shan Staso da masalo da hal kawl para koshish ukli aw Staso pa jwan ke war sara asane paida shi. کدونګو د نور کله پرنګ نن هم زموږ د پروګرام درې برخې د پروګرام په لومبه برخه کې بزوز زله مومن تحصیل صافي طرف ته په دغه تحصیل صافي کې د هسپتالونو او د سکولونو د تعلیمي ادارو سره صورت حال دی دغه طالب علمان سوای استادان چې دی هغه سمره مطمئن دي چونکې دغه نوې زمشوي قبایلی ځلې دي دغه ترهګرنه متاثره ځلې وي او اوس چې دی په دغه ځلو کې امن چې دی هغه قائم شوی دی نو اوس دغه کې تعلیم سره صورت حال دی په دې والا باندې به د پروګرام په لومبه برخه کې رپورټ ګورو کدون ګوره پروگرام په دویم برخه کې بوزو کوهار طرف ته کوهار څنګه تاسو ته پته ده چې د تیل او ګیس نه چې د مال عمل زله ده خو په دغه کې چې د اولس د یو شمېر ستونزو سره مخ دي د ګیس په خصوصي توګه خبرو کو نو سوې ګیس چې د هغه د زید اولس ته چې د هغه نو ورکل کیږي د ملک نورو برخه چې د هغه سپلای کیږي خو د کوهار خپل خلک چې د هغه د ګیس نه محروم دي د دغه حوالہ باندې به رپورت ګورو د پروگرام په دویم برخه کې کدون ګوره پروگرام درېو برخه کې بوزو د ضلع مردان تحصیل رستم بخشالی علاقه دا دغه بخشالی اولس چې دی هغه یو خپل غ خپل واسط دی هغه راوړاندې کړی دغه ګورو چې د بخشالی چې کوم علاقه دا دغه ځای اولس کوم ستونز لري کوم مسلې لري دغه رپورت چې دی زموږ سره موجود دی دا به ګورو د پروگرام په درېو برخه کې کدونکو تاسو هم کولی شئ د مشرق ټي وي په ذریعه باندې خپل غ خپل واسط دی هغه وړاندې کړی دغه لپاره زموږ په سکرین باندې کوم واتس اپ نمبر چلیږي په دې باندې تاسو موږ ته د ویډیو په ذریعه د میسج په ذریعه باندې خپل علاقه ستونزه مسله را لېږلی شئ د دې سره تاسو موږ ته تجویز هم را لېږلی شئ سم مشوره د پروګرام د بهتری لپاره ورکول غواړئ هغه هم را لېږلی شئ چې دغه شان دا پروګرام چې دا نور هم ښایسته شي او ستاسو غږ ستاسو آواز چې دی هغه په غوره طریقه باندې دغه حکومتي واکمنو ته موږ ورسولی شو کدونکو د پروګرام په لومبه برخه کې لاول جو ضلع مومند تحصیل صافي طرف ته دغه حواله باندې زموږ سره رپورټ موجود دی لومبه دا رپورټ ګورو نو بیا راځو په دې باندې خبرې ترې کوو نن به موږ تاسو ته د تحصیل صافي د سکولونو د هسپتالونو او کمی چې هغه ته کمی مسالې دي د هغې په حوالې سره به موږ هغه سره خبرې کوو تاسو ته ښیي چې څه وایي دا خلک جي څنګه چې تاسو وکتل د سکول بلډینګ ډېر خراب حالت کې دی د بجلی دغه حال دی چې بجلی مو ته نشته دی کړکۍ ټول جالونه شیشې دا هر څه چې شکېدلي دي د سکول حالت هم خراب دی د سټاف هم کمی دی د اوبو موږ ته دغه نشته اوبه موږ چې راوستي دلته کمی هغه سوالي راوستي دي اوس پی ټی سي پنډ کې موږ له 20,000 روپۍ راغلي هغې باندې موږ دا وایټ واش او څه معمولي غونته کې مرامت وکړو او انشاءالله چې موږ سب سران چې کوم دلته څومره راځي هغوی دا موږ سره وعده کړی چې موږ تاسو ته په دې پنډ کې پیسې رچو ټول پوسټونه چې دي هغه 42 پوسټونه دي موږ سره تیر پوسټونه په تیر کې سلور دلته اوس موږ سره کم چي دي حاضر دي استادان او د آینده د پاره موږ ته حکومت دغه کړیم دا ان شاء الله چې موږ سره سترنت هم کم دي چې سترنت خشي نو استادان حکومت ته موږ ته مده چې دا پوسټونه پوره کیږي جی کتون کو تاسو ګورئ دا لکړو ډیگری کالج دی د دې بلډینګ موږ تاسو ته خو دو یقینا چې موږ بار بار دا په میډیا باندې مراوسته خو معلومه نه ده چې ضلع مومند ته ولې داسې نظر کیږي د بلډینګ ډېر وخت ابتدا شوې ده ستمبر نه دوی چې دا کم ټایم موږ ته راکړی او کنه چې وې نه یو کال کې به تاسو ته موږ دا بلډینګ دغه کوو په دې کار شروع شو په دې مینځ کې بیا څه مسلې رالی بیا پې کار بند شو بیا پې د سی پی یو چی پلاننګ افسر چې کوم دی دغه نه چی ډی نه راغی هغوی ته موږ لیټر ورکړو ویل موږ په دې باندې به خامخا سټریکلی دغه به کوو چې دا ولې پې کار بند دی بیا هغې نه بعد اے سی راغی هغوی ته موږ خپله ډیټ او چې کوم مسلې هغه مړ کړې خو دوسه پورې کار مه قشان بند دی لهیڅ څه پیشف پې نه دی شوی او سیکورټي موږ سره چې کوم خپل دوه کسان دي که نه هغه صرف په ګیټ باندې باقي سیکورټي دپاره څنګه چې ما مخکې وویلې چې ډیپو ته موږ دوه درې ځل لیټر ورکړي خو هغوی چې دا موږ تاسو ته نشو درکولی دا تاسو هایر کوئ دې ته به تاسو پیمنټ خپل دغه باندې به کوئ زما خبره وکم د ګورنمنټ های سکول لکړو په حوالے سره الحمدلله د دې ځای په اعتبار سره او د موجوده وسایلو په اعتبار سره موږ خپل تر حده پورې کوشش کړی چې څومره دا سکول د غټې علاقې نمایندګي کوي هم هغه شان چې دی سټوډنټانو ته یو معیاري تعلیم ورکړی شي فلحال موږ سره چې دی نو هغه د سی ټي چې دی هغه کمیشته دی یو درې استادانو پرون زه د خپل ډسټرک ایجوکیشن آفیس چې دی هغه شکریا ادا کوم موږ ته یو نوی استاد راکړی شو انشاءالله ورځ دوه کې به چې دی نو هغه چارج والی دلته چونکې ساینس سټوډنټان دي نو ناین ټینتھ کې خامخا هغه چې دی نو ساینس لیبرټری سره د اکوپمنټ سره هغه موږ ته نشته دی او دا بنیادی ضرورت دی چې انشاءالله موږ آی مو تم رپورټ کړی دی او چې څومره لپاره اپلیکیشن یا کم کنسرن ځینې دي هغوی ته هم چې دی نو موږ خپل آواز رسولې
امید ساتو چې دا غي زر تر زر چې دا کامیاب هم پوره کړی شي شمسی ډیر زیات ضرورت دی د سولر سیستم ډیر زیات ضرورت دی او ما کوشش وکوم په هر لحاظ سره چې دا غي لپاره आवाज اوچت کړی دی سرکاري لیول باندې دلته نه موږ ته پمپ را کړی شوی دی نه د بجلی ټسمامر دلته شته دی نه سرکاري کنکشن دلته شته دی ما دا غي لپاره هم چې دی نو هاته چې په سیټیزن پورټل باندې هم دغه کړی خو چونکی تر اوسه پورې دلته موږ ته ټسمامر نه دی لګېدلی سرکاري کنکشن نه دی را کړی شوی دا اوس باران شورو دی تاسو خیر له خپل ولاړې سي په خپل یې نه ډېر لری لری زینه د ماشومان راځي په کار دی چې دوی لپاره یو پراپر د بس بندوبست وکړی شي چې هر سړی په خپل سټاپ باندې کوزولی شي دا خو د حکومت ذمہواري ده او دا راتلونکي معماران دي د وطن بالکل په کار دی دوی لپاره ترانسپورت ضرورت دی اسکول لات خو تاسو ولیده اسکول کې چې کم کار دی هغه کار پکې څوک نه کوي نه ولا څوک راځي ماشومانو لپاره د پکو بندوبست په کار دی د بجلی په کار دی د شمسیانو په کار دی چې بجلی دغه خو ته لګېدلې اوړه را روان دی ګرمي ده گرمی کې خدا ماشومان وخت هم نشي تیرولی دا اسکول کې علاقه کې ستونزې انتهایی ډېرې دي خو زمونږ د کم روزګار مسله چې دا چې هغې ته د ماربلو کم زمونږ له الله پاک قدرتي قانون را کړي په هغې کې وخت په وخت سره لانجې سیوا کېږي کمیږي نه خلک یو تر بله نښلي هیڅ کم قسم داسې رول یې نه دی جوړ کومه طریقه نه ده جوړ هر سړی راځي او په دغه کې جګړې کوي او کاروبار بند پاتې کېږي لہٰذا موږ د دې لپاره هم یو ریکویسټ کوو چې د دې لپاره یو داسې طریقه جوړه کړي چې دا غر ان پراسس په مکمل طریقه سره عمومي رواني موږ موجوده حکومت کې خو غټې مسالې دا دي چې 15 کال حکومت دا په ختمېدو باندې دی موږ ته نه د لارې وشولې نه راته طریقتي کارونه وشو نه اسکول هسپتال مغر پختابات دا دی چې مخامخ هسپتال ته ورشئ نو ډسپلین ګولیم دې لا نه درکوي او حکومت سره پس نه راځي او دغه شان زمونږ د تعلیم مالات هم ډېر ګډوډ دا دي چې ډیپټي په صحیح طریقه نه کیږي په نوم باندې سکولونه دي سکول هسپتال او والی سره دا دغه دی چې لوکل دی د کسان چې کم دي هغه څو دا سکول ته اوس لیږي ترانسفر یې واپس کړی دي او څوک دغه ته لکړو ته لیږي لوکل کسان دي په دې د بحال کړي دلته مین مسله چې کم ده دلته ډېر غریب خلک زی راځي که نه د مهنګایي باره کې ډېر فریاد کوي موږ دې حکومت ته ویو چې دا اخر کیږي بس د دې غریب عوامو سره ورځ په ورځ چې کم دی که غوړی شو که اوړه شو که چینی شو دا ریټونه دي که د پیټرولو مسالې دي که نه عوامو ته هلته چې کم غټو کسان دغه شي یا اخبار سړی ګوري یا څه نو ټول چې پیټرول ګران شي نو هر څه به ګران وي اخر د عوام به کوي څه یوه میاشت وشوه نه بجلی شته نه روزګار شته غریبي ده دلته د پاسې را باندې سور اسمان جوړ کړی هر څه راته ګران کړي به دغه حالات دی او بریکر یې په سارک شته نه په دویمه ورځ پکې ضرور اکسیډنټ کیږي حکومت نه دا مطالبه بیا د ایف ڈبلیو نه دا مطالبه کوو چې په دې بازار کې موږ ته داسې یو بریکر جوړ کړي یا یو دغه ولېږئ چې دې بازار کې د اکسیډنټونه او دا ټکر یې نه کیږي یعنې بار بار روزانه دلته اکسیډنټ کیږي خلک د منځه ځي ماشومان د منځه ځي او انتظامیه ځان خاموش کړی موږ ډېر کمپلینونه هم کړي دي مسله خو مین دا ده چې زمونږ تحصیل انصافي نادرا چې کومه ده په دې کې د پی ایم ایل سټاف بالکل نشته دی تقریبا چې یو کال نه زیات شو چې زمونږ نادرا دلته بحال شوی ده خو موږ ته د پی ایم ایل سټاف خامخا ضرورت دی او دا ضروري دی د دې لپاره د اسکولونو تکلیف شته دی د هسپتالونو تکلیف راته 100% شته دی لکه کم نه نشو ویلی بل د زنانه ډاکټرو موږ ته بې حده تکلیف دی بې تعداده زیات لږ چانته تکلیف پیښ شي موږ ته موږ زیا به خبرې را بیرته موږ د علاج کولو څو مین نه شي موږ ورسانه شو اورم اور خو نه مې دا ویږي او دلته راځي خو ریټونه میټونه ډېر تیز دی پوه شوې او بل خبره دا ده د ټریفیک قوانین دلته لږ صحیح شي ځکه چې ګاډي هرته د روغ طرف ته زور کوي پوه شو نه بل ورځ هم پکې اسکیډان شوی لکه ټریفیک قوانین لږ دلته سخت شي پوه شو د ګاډو والا باندې لږه سختي وشي چې باید دا غټ ګاډي لوډ ګاډي په یو طرف باندې زور کوي او دا بل طرف بیخي خراب دی بجلی خو دلته د سره نشته هر وخت جنریټر شټاټو د موبایل د چارجر د پارم بجلی نه بل ګرانی خبره ده دلته وړه چینی وړی هر شی ګران دی کارونه مخ په قطر روان دي حکومت نه هم دا مطالبه ده چې بس دا خوراکي اشیا دي ارزان کی ځکه چې غریبانان ته ډیر تکلیف دی دیاړي نن سبا شپږ اووه سوه ده او د غوړو لوټه کم ده چې کم دی هغه په اتلس سوه ده د وړو تروړه په څوارلس پنځلس سوه ده نو دا غریبانان به اخر څه کوي موږ ته مسله چې کومه ده هغه موږ ته خاص مسله چې د بجلی ده د ویزو کې د سره بجلی نشته دی
نه صرف ستنی لګیدلی دی او بجلی نشته دی او بل موږ ته مسله د سکول ده زه هغه د ویزونه دلته راځم کالج ته ما میټرک هم د دې ځای نه کو 15 کیلومتر لار زه وخم په موټر سایکل باندې ترانسپورټ راته نشته دی او د کالج یو مسله ده کالج خو بیا هم لرې خبره چې موږ ته یو سکول ساشي دا به زموږ لپاره ډېره خوشقسمتي وي بل خو څوک راځي نه دلته زموږ تپوس کولو لپاره خاص کر د ویزو ته خو هېڅ هم نشته دی سر ته بجلی نه را پرېږدي ګرېډ دا دې موږ ته نږدې دی زمونږ د دې مومند د جنسې بجلی ده او هغه با جوړ او ناوګې له ورکړې ده دلته دا خلک چې کوم دی نو د اوبو مت تکلیف د دغه خبرې نه جوړ دی بجلی ده وجې نه د تحصیل صافي چې کوم دی دا زفلی شوی علاقه ده د دهشتګردۍ په جنگ کې ډېره زیاته متاثره شوې وه کوم چې بنیادي سیزونه دي خاص کار هیلت او ایجوکیشن نو په دې وخت کې څنګه څه حکومت خو لګیا دی هغه کوي خو څه بلډینګونه اوس هم وران پراته دي د سکولونو او څه سکولونه پرمننټ پکې بند هم شته دی او استادان زه به دا ویمه چې د نیش برابر دي ځکه چې کوم سکول کې 1500 ماشومان دي نو هغې ته دوه یا درې ټیچران ورکړی شوي دي او د هیلت خو به زه دا ویمه چې بیچوګانې دوی چې کومې فنکشنل حسابوي چې دا فنکشنل دي نو په هغې کې تر اوسه پورې هم موږ سینه که چې د ډیوټي وکړله خو هغه ای پی آی ټیکنیشنس چې کوم دي او یا د هیلت ټیکنیشنس دي هغه خواران راشي او څه ناڅه ټایم تیر کړي هم صحیح ډیوټي نشته دی لکه چک اینڈ بیلنس نشته دی بل د سکلو د اوبو خلکو ته هغه ابو پاشي خو څه کوي چې د سکلو مشکلات دی نو موجوده حکومت نه موږ تمه لرو چې په دې کال کې انشاءالله دا محرومۍ ختم شي چې کوم کورونه په دې هغه کې وران شوي نو هغې کې اوس هم په های کورټ کې های کورټ ته هم زه تللی یم پې هغې کې چې څه کم رجسټریشن شوی و نو هغې کې د نیش برابر خلکو ته څه ناڅه معایزه ورکړی شوې ده او کومه چې ورکړی شوې ده نو په نن سبا حالاتو کې په هغې باندې د یوې کوټې چت نشي آبادولی نو زه تمه لرم د حکومت نه خواستم کوم چې یاره دوباره دې د دغې سروې وشي او هغې خلکو ته دې هغه ورکړی شي چې هغوی پرې خپلې کورونه آباد کړي منګ به پښتنه کوم منګ سره ناظم الله صاحب دا پر مومن چې کم اوس منتخب شوی دی منګ سره موجود دی د دنه پښتنه کوم چې آیا د دوی څه ترجیحات لري د دې کم مسلې چې دلته تحصیل حسابي خلکو ته پیښې دي د ټولو نه وړاندې مشرق ټي وي د شکریا ادا کوم چې هغه زموږ د فسمنده تحصیل تراله او زموږ اواز اوچتولو لپاره دلته موږ سره ودرېد ډېره مننه شکریا څنګه چې زموږ استاسو په علم کې دا تحصیل صافي دا یو پسمانده تحصیل دی او چونکې دا د دهشتګردۍ شکار و د دې د وجې نه زموږ تعلیم هغه متاثره شوی دی تعلیمي ادارې زموږ متاثره دي او څنګه چې تاسو ته په نظر راځي دا اوس موږ د لکړو ډیګري کالج کې ولاړ یو د ټولو نه غټه مسله د اپر مومن هغه زموږ د لکړو ډیګري کالج ده چې دې د دې بلډینګ هغه ویران پروت دی ملبه پکې پرته ده او دغه شان سټوډنټانو ته تکلیف دی په کم کار چې په دې بلډینګ باندې شروع شوی هغه بند دی نو انشاءالله د دې چې د بلډینګ کومه مسله ده د سیکیورټي کومه مسله ده دا به موږ ځو او دغه شان د ډي سي او د ډي پي او سره د دې مسلو به موږ ډسکشن کوو او د دې به یو پراپر حل وباسو او انشاءالله ډېر زر به دې کالج ته سیکیورټي هم انشاءالله ملاو شي زه دې ته یقین دیانی ورکوم او دغه شان د په دې بلډینګ باندې به کارم شروع شي اپر مومن چونکې دلته خو مسایل ډېر زیات دي خو زه به د بجلی والې سره دا خبره وکړم چې کم ځای ته موږ ځو د ټوخیلو نه بل اوس موږ سره ملګري رابطه کیو هغوی په یو پروګرام هم کړی و هلته د سکولو اوبو هغه تکلیف دی بجلی نشته دی باروخیلو ته موږ تللي یو سلطان خیلو ته او دغه شان شانې خیل او زموږ په دې تحصیل صافي کې شیخ بابا چمرکنډ او ساګې او نور د قنداري څومره چې زموږ د علاقې دي یو علاقې ته صحیح بجلی نه ملاویږي خلک هغه نور د ژوند ضروریات چې کوم دي هغه نه پوره کیږي د دې نه علاوه دلته د روډ مسله د اکسیډنټ کیږي بار بار د دې یو پراپر حل رسیدل غواړي او دغه شان دلته د هیلت هسپتالونو د محمدګټ ټی ایچ کیو هسپتال نومې ورکړی خو لیکن دا ټی ایچ کیو په صرف کاغذاتو پورې محدود دی نو د دې د وجې نه هلته د ارتوپیډیک ډاکټران نشته دی د اے این ټی والا نشته نو د هغې دپاره موږ دا کوشش کوو چې د دغې ته تحصیل لیول هسپتال هغه جوړ شي څنګه چې په کاغذاتو کې دی چې داسې پریکټیکل خلکو ته سهولیات هغه مهیا شي او خلکو ته آسانی جوړه شي د ریسکیو یو غټه مسله وه زموږ په تحصیل کې نو چونکې هغه منډه تړله زموږ کوم چې خوب او زموږ کم سټرګل او محنت وو هغې رنګ راوړو او ډي سي اے ډي سي
دغه ټولو مونږ شکریا ده کو دې سیستم چې هغه زمونږ په دې مسله باندې هغه اکشن واخیسته او نن چې کوم دی په لکړو بیچو کې باقیره طور پر مانی د ریسکیو سنټر هغه افتتاح کیږي. جی تاسو د تحصیل حسابي ولس د مشکلاتو کومې چې هغه د تعلیم په حوالے سره وړاندې کړل دي، کومې چې صحت په حوالے سره وړاندې کړل دي، همدغه سی که د نادرا حوالے سره وي، همدغه سی که د ډیگری کالج او همدا موږ چې کوم ولاړې لکړو های سکول دی، یقینا چې د دې کوم استادان دي، دا د داد خاوندان دي، خو بیا هم په زم ازلا کې کومې دعوې کیږي په محکمې تعلیم باندې په کروڑونو اربونو روپو د خرچ کولو، خو نن تاسو ته په خپله معلومه شوله چې کم مشکلات دی خلکو ته، دی استادانو ته، دی سرکاری لازمینو ته، همدغسې ورسره زی ولس ته کم مشکلات دی، نو په کار ده چې حکومتي او امین نمایندگان د تحصیل حسابي خلکو ته چې کمی مشکلات دی، کمی ستونزې دی، تحصیل حسابي هغه تحصیل دی کم چې دهشتګردۍ والی تحصیل دی، کمو خلک چې ځپلی شوي دي، خو بیا هم دلته دې خلکو همت نه دی بیللی، یو ځل بیا د علاقه ترقۍ په لار روانه ده، خو که د دې ځي ولس او که د دې ځي سرکاري او عوامي نمایندګان دې ته وګوري او دې سره مکمل تعاون وکړي، نو دا ځای به یو په دوه به د دې ښایي شي. جی قدرمنو کتونکو، رپورټ تاسو کتو د ضلع مومند تحصیل صافي د هسپتالونو د سکولونو احوال تاسو کتو، د هغې د طالب علمانو خبرې تاسو واورېدې، ورسره مو د استادانو او علاقائی خلکو چې دي د هغوی خبرې هم واورېدې. دغه ځای کې څنګه امن چې دی هغه بحال شوی دی، خو د امن بحال وروسته کم د ترقۍ پایه چې ده هغه هغې سپیډ سره نه ده روانه، کومه چې د ملک او د صوبې په نورو ضلعو کې روانه ده، دې د وجې تعلیمي ادارې چې دي هغه جوړېږي، روانې دي، تعمیراتي کار پرې روان دی، خو د بده مرغه دغه تعمیراتي کار او یا د استادانو چې کومه تعیناتي ده په خصوصي توګه باندې، د دې سره د طالب علمانو او طالباتو لپاره د هاسټل چې کوم سهولت دی هغه، ورسره سکولونه او کالجونه چې دي هغې ته د ټرانسپورټ نظام چې دی د هغې هم طالب علمانو ته سخت مشکلات دي. نو اوس چونکې په دغه علاقو کې امن چې دی هغه بحال دی او ټول نوې دغه ضلع چې دي قبایلي نو هغه زم شوي هم دي په خیبر پختونخوا کې، نو اوس پکار ده چې په دغه علاقو کې هم د ترقۍ دغه منډه چې دا دغه لږه تیزه کړی شي، دغه پایه چې دی لږه تیزه کړی شي، ورسره په سکولونو او هسپتالونو کې چې دغه بنیادي سهولیات دي، ورسره د سکولونو کې دغه شان لیبارټری دي، ساینس رومز دي، ورسره د رهایش بندوبست دی، د دغه شان کا هسپتالونو احوال وګورو، په هسپتالونو کې هم د سټاف کمی دی، ځکه چې ډاکټران چې دي هغه هم دغه علاقو ته زیاتره چې دي ښارونو ته زور کوي، او ښارونو کې چې دي هغه نوکری کول غواړي، ځکه چې هلته هغوی خپل پرایویټ پریکټس هم کولی شي، کورونه چې دي هغه هم نږدې وي، دغه قبایلي ضلعو کې چې ډاکټران چې دي هغه هم ډېر زیات زور نه کوي، خوا نه ځي، نو دې له وجې هم د ډاکټرانو چې کوم تعیناتیانې وشي هغه ډاکټران خپلې تبادلې چې دي واپس ښارونو طرف ته وکړي. نو حکومت له دغه دواړو خبرو باندې غور کول پکار دي، ځکه چې تعلیم او صحت چې دی دا د انسان بنیادی ضروریات دي او دغه بنیادی حقونه هم دي. حکومت له پکار دی چې په دغه علاقو کې د سکول د تعلیم چې کوم نظام دی، ورسره د صحت نظام دی، په دغه بهتره کې چې دی زر تر زره ګامونه پورته کړي، چې دغه خلک د قبایلي ضلعو د انضمام چې کومې فائدې دي په خیبر پختونخوا کې یا د پاکستان د نورو ضلعو په شان هغه خلکو ته هم دغه فائده ترلاسه شي، او د قبایلي ضلع چې کوم زموږ ځوانان دي، زموږ خویندې دي، هغه هم را وړاندې شي او د ملک په ترقۍ کې چې دی خپل کردار ادا کړي. خبرمنګو دونکو، د پروګرام په دویمه برخه کې به زه کوهار طرف ته خدای غوښته وخت شوی دی، وړې شانتې دمې تاسو مشرق ټی وی سره اوسئ.